سلامونه پخیرونه ستړي مشئ پخیر علی پخیر پښتونخوا ته ګډ مارننګ سحر مو پخیر او ورځ مو نیکمرغه څنګه تاسو ټیپ ټاپ په مزې کې لیدونکو تاسو نن بیا سحر ما ګورئ په هم پښتو ون باندې لیدونکو د یو خوندور پروګرام سره دا وخت تاسو مونږ ګورئ چې مونږ تاسو لپاره تیار کړی دی د کې به ګیسټ هم راځي خو دا وخت تاسو زما ډریس ګورئ چې ډېر مزدار ډریس بلو کلر کې ما چولی دی دا د هغه نور دی او د هغه نور د نوي کلیکشن کې دا یو بل بلو کلر کې او دې باندې چې کوم کار شوی دی دا ډېر زبردست دی دا ماته د ریخم دې باندې کار شوی دی او ډېر زبردست دی نو تاسو هم هغه نور نه دا ځان دپاره اورډر کولی شئ او داسې ښایسته به کې ښکارېدلی شي سو تھینکس ټو هغه نور او لیدونکو نن تاسو ته یم چې نن زموږ پروګرام کې بېلابېل میلمانه دي نن تاسو ته موږ وړه زرغونه بنګش چې کوم ده هغه زموږ پروګرام کې میلمنه ده هغې سره به خبرې کوو هغه د هرډلز چې کوم گیم دی هغې لوبغاړې ده هغې سره به خبرې اترې کوو او هرډلز چې کوم یو خو منډه یو که تاسو کتلي که نه منډه وي او هغې ته بیا هغه هرډلز وي هغې نه ټوپ وي صحیح ده نو هغې لوبغاړې ده هغه او هغې بلاشي ګولډ میډلز چې کوم دي ګټلي دي وړه غونته کې ده هغه سبق کې هم ډېر ده تکړه ده نو هغې سره به خبرې اترې کوو د هغې نه علاوه یو بل ځوان چې موږ سره د مردان نه میلمه دی هغه کتاب لیکلی دی صحیح ده نو هغه به هم زموږ میلمه او سینګرس نوي ټالنټ چې کوم دی نوي څه ورته وایي نوي ټالنټ نوي ځوانان چې کوم دي هغه هم زموږ پروګرام کې زموږ سره نن موجود وي خو دا وخت زه غواړم چې تاسو لاړ شئ په منډه باندې ورکوټ شانتي بریک والی او د بریک نه وروسته چې راشي نو بیا به ګورو چې اولنی میلمه په دې صوبه باندې څوک ناسي نو یو ورکوټ شانتي بریک والی او د پخیر پښتونخوا سره اوسئ یو ځلې بیا ستړي مشئ پخیر علی پخیر پښتونخوا ته لیدونکو زمونږ پښتنې میرمنې او نجونې واقعا چې په دنیا کې د چا نه کمې نه دي او کله هم چې هغې ته پلیټفارم یا موقع ورکړی شوې ده نو هغې په نړۍ کې نه یوازې خپل بلکې د وطن نوم روښانه کړی دی ما سره اوس داسې یوه ماشومه پښتنه ناسته ده زه به ورته ماشومه وایم یو داسې پیغله یو داسې میرمنه ما سره پروګرام کې ناسته ده چې هغې څونه ګولډ میډلز چې دي هغه ګټلي دي او د دې زموږ خاصې هم پښتنې سوسایټۍ کې د هرډلز د فیمیل دپاره د ایجوکیشن نه والې بیا د کاره پورې او داسې د ژوند نورو چې کوم اړخونه دي هرډلز هغې ته راځي خو هغه چې کومه لوبه کوي هغه هغې ته هرډلز وایي صحیح ده نو راځئ چې د هغې سره میلو شي زرغونه خان بنګش ستړې مشئ السلام علیکم وعلیکم السلام زرغونه څومره ښایسته نوم دی دا نوم د له چا ایښول خدا راته ووایه دا زما بابا چوز کړی ښه ډېر ښایسته نوم دی ستاسو ښه نو زرغونه دا راته وایي دا هرډل زما ووایي که نه نو زموږ د پښتنو میرمنو خاصې دونه ډېر هرډلز دي او تا گیم هم بیا هرډل چې کوم دی چوز کو څنګه دې چوز کو چا انسپایر کړي او څنګه رالي دې لوبې طرف هرډلز خو ټیکنیکل گیم دی نو ډېر زیات کم پلیران دي چې کوم هغه چوز کوي پهلې به ما 100 میټر سپرنټ کولو خو هغې کې بس خوند نه صرف منډه وه نو ما ته لږ کمپټیشن پکار و چې زه به کې څه وکړم نو ما ټرای کو هرډلز ما ډېر زیات خوښ شو او زما کوچ هم ما ویل چې ته هرډل زیات ښه کولی شي که نه سپرنټ نه بس هغې نه پس ما ټریننګ شروع کړو د هرډلز او بس ما مخکې لږ لیدونکو ته به ایکسپلین کو که نه چې هرډلز کم گیم دی څنګه کیږي لږ مونږ ته ووایه هرډلز داسې 100 میټر په ټریک باندې وي او ایوری 10-15 میټرز هغه هرډل داسې او راځي او تاسو هغې نه به ټوپ مونږ کراس کوو خو فل سپیډ سپرنټ کې به هغه مونږ کراس کوو دا نه چې ودرېږي به نه نه هغه به مونږ ویل میک شور چې هغه ته به مونږ ودرېږو نه بیا ټایم خرابېږي نو بس هغه باندې به کنټینیوس مونږ روان وو ها صحیح ده ښه نو دا راته وایي چې اول څو کلونه وی چې دا گیم طرف ته راغلی جی څو کالو وی چې تاسو دې گیم ته زه داسې 12 and a half 13 وم کلاس 6 کې وم چې کله ما فرست سټارټ کړو اوکې ښه نو گیمز به دې کتل ټلویزیون کې اند دن بین تا وی چې دا گیم زه وکړم څنګه و دا نه زما یا سکول کې زما شروع نه سپورټس کې شوق ما پهلې سویمینګ کولو بیا به سکول کې به هم زما یو بل سره الکان به مې هغه کو چې موږ سره ریس کمپټیشن وکړي او ما سره کمپټیشن وکړي اوکې نو بس هغه نه پس زما کوچ سره ثاقب هغه مالي ویل چې انډر 21 گیمز دي هغه له ټرایلز ورکړه او هغه کې خو بیا تا ګولډ میډل واغسته ماشاءالله ها صحیح ده ښه نو دا راته وایي چې
کور کې همیشه چې سکول ته ځي ماشوم نه هغه ته وایي چې سبق باندې فوکس کا پوزیشن والا سپورټس هم ټیک دی خو داسې چې هغه لکه څنګه چې تا خپل کیریر هغې واغست هغې نه نو اکثره نه کور والا ډډه کوي چې بیا به سبق نه پاتې شي نو تا ته داسې نه و چې زه دې ګیم ته ځم او تا ته مور او بابا ویلي چې دا ته څه کې سبق په در نه پاتې شي نه زما ماما بابا ډېر زیات سپورټیو و سپورټس طرف نه زما بابا به خپل هم ټینس کولو نو هغې ویل چې بس ته سپورټس طرف ته ځه که نه اور سپورټس داسې سټډیز او سپورټس چې مینیج کوي بیا ډېر زیات ښه شي انسان اکټیو ورسره وي نو سټډي کې څنګه یې دا راته وایه سټډي کې هم ښه یم خو بس مینیج کول هم وي او اوس او لیولز یې زما نو هلک ګران شي ټف دی افکورس صحیح ده ښه دا راته وایي چې ګیمز دپاره اکثره نه خلک دا وایي دا یو ټالنټ دی که نه چې چا کې وي که نه خو ځینې خلک داسې چې هغوی دونه زیات نه وي هغې کې تکړه خو بیا ود د پیسج اف ټایم هغه هغې کې نورم مخکې نورم ښه کېږي نو ستاسو دا لوبه هم همداسې ده که نه دا بس ګاډ ګفټډ یو ټالنټ دی که ته بیا ډېره محنت وکړې تا کې نه نو بیا ته نشي کولی دا دواړه دي ډیپینډ کوي کوچ باندې هم ډیپینډ کوي ښه کوچ وي بیا ته بالکل زیرو نه هم ډېر زیات ښه کېدل شي خو موسټلی پلیئران ایتھلیټکس کې هغو کې نیچرلی دا شی وي نو هغه چې وین یو ورک آن اټ نور هم زیات ښه شي نو اول چې تا څنګه ویلې ستاسو ټرینر تاسو ته وویله چې یاره ته چې کوم دی د انډر 21 چې کوم دی هغې کې ته حصه واله دی ټورنمنټ کې نو ته څونه کانفیډنټ چې دا ګولډ میډل به هم تېر زما اکچولی دومره کانفیډنس نه ځکه پلیز تاسو ووایئ ښه نو د زرغونه ټوخي چې کوم دی قلار شو اوس به واپس خپل کوېسچن ته راځم چې زرغونه څومره کانفیډنټ وتا ته چې یاره کانفیډنس و چې یاره زه به دا ځل ګولډ میډل په فرسټ ټایم کې یې وړم په انډر 21 کې خو زما زیرو ایکسپیکټیشنز و ځکه ماته نه پته زه څه کوم لیکن هم کړم ما فرسټ ټایم و چې ما گیم کولو نو زه رالم ما پلیئرانو کتو هغه ښه پروفیشنل پلیئرانو لکه ډېر کاله نه ټرینینګ کولو نو ما څونه پلیئرز وو over 100 players او different cities نه provinces نه راغلي نو ما ویل I'll give my best نو هغې کې چې څه کېږي بس هغه کېږي او هغې دپاره ټرینینګ څومره کړی ما نه و کړی ما زیرو ټرینینګ و ما آی بیرلی ټرین ما صرف سکول کې بس منډې وال ریسز به مو کول دې دپاره خو ټورنمنټ یې نو څونه ټف د هغې نو ما ټولو دا ویل چې لکه تا ټرینینګ کړی د ما نه ما خو بس هسې رالم ما وکړو ما پهلې ریس وکړه So I had zero expectations from that. او بیا تاسو ګولډ میډل واغسته هغې فیملی نه څوک راغلي و هغې کتوله زما ماما ما سره ناست وه صرف دا هلته ناست اوکې او بیا چې کور ته ګولډ میډل سره لاړئ نو ستاسو د بابا دغه ایکسپریشنز او د هغې خوشحالي ان افکورس تاسو وروڼه خویندې ډېر زیات پراؤډ وو ځکه زه ټول نه ینګ هم یم نو بس ډېر زیات پراؤډ مومنټ و چې ګولډ میډل یې واغوستو ډېر ښه اینډ دین بیا تاسو زیات سیریس وي د نوټ چې به کوم ټورنمنټ کې د هغې دپاره به تاسو تیاري کوله او بس بیا زه پروفیشنل سایډ ته لاړم ما به ایوری ډے ټرینینګ کولو او بیا ما له نورې اپرچونیټیز ملاو شو که نه نور ریسز کولو دپاره ښه نو اول خو دا راته وایي چې کوم ټرینینګ به تا کولو ډیلی آیا تاسو کوئ نو هغه څونه ټایم دپاره وي او هغې ټرینینګ کې څه وي تاسو څنګه ټرینینګ تاسو باندې کوئ زموږ هر ورځ ډفرنټ ټرینینګ وي میکسیمم 2 hours وي نو لکه یو ورځ جم دی بل ورځ ټراک وي داسې وي ښه صحیح ده او دا راته وایي چې کم ټورنمنټ د هغې نه پس چې راغلي ټوټل څونه ټورنمنټ کې تاسو حصه اخیستې ده او خپل میډلز باره کې موږ ته وایي چې کم ټورنمنټ کې مو کم میډل ګټلی دی هغه زما خو پهلې انډر 21 شو بیا نیشنل گیمز ما انټرنیشنل لاړم سنګاپور ته ما هلته سلور میډل واغوستو بیا دلته په نیشنل گیمز کې ما پارټیسپیټ کو خو هلته آی کوالیفاید انټو د فاینلز خو بیا ډېر زیات ټف کمپټیشن وکړه سو آی couldn't make it like a proper position بیا sorry youth and junior ما وکړو هغه کې ما hurdles وکړو and it was like a bronze اور بیا هغه نه بس I continued with the national games ما به هغې د ټرینینګ کولو اور under 21 شو زرغونه دا گیم چې دی په پاکستان کې انټرنیشنلی خو د دې ظاهره خبره ده چې دې دپاره ډېر فیسیلیټیز دي ډېر توجه د هغې دپاره پاکستان کې دې دپاره هغسې فیسیلیټیز شته دی یا هغسې چې کوم په کار دي چې وي د پلیئرز دپاره د ګراؤنډ حوالې سره نور داسې او ګراؤنډ خو موږ سره ښه پراپر شته په پېښور کې هم شته اسلام آباد کې هم شته
خو داسې ده چې دې کې بیا میل سره زیات فیسیلیټیز ملاویږي فیمیل سره لږ کم ملاویږي څنګه کوچز موږ سره کم دي که نه موږ سره پروفیشنل کوچز دومره نشته چې کوم دي بیا هغو دومره ډېر پلیئرز ته باندې فوکس نشي کولی او دا اتلیټکس داسې گیم دی چې تا ته یو کوچ پکاري چې کوم تا سره ودرېږي به تا باندې به هر څه ټیک کوي که نه داسې کې موږ ته لکه نور کوچز فیمیل کوچز اسپیشلي پکار دي موږ سره کې پی کې یو هم نشته نو داسې موږ ته لکه نور هغه پکار دي نو تاسو څنګه چې وایي چې پکار دی یو پلیئر سره اټ ټایم یو کوچ اوسیږي نو تاسو چې کوم کوچ یا ټریننګ چې دی نو دا که دا ډېر پلیئر سره یو ځای باندې ښي نو هغه صحیح نه ده ډېر پلیئرز صحیح فوکس نه راځي داسې لکه هر کس اوس به یو شی ډفرنټ کوي که نه نو هغه پکار ده چې کوچ ټیک کوي بیا چې دومره ډېر کسان وي بیا هغو باندې نشي لکه ټیک کول که نه د دې هرډلز چې کوم گیم دی د دې فیوچر پاکستان کې څه ګوري فیوچر دغه چې زمونږ خو دلته پاکستان کې پرابلم دا دی چې یو گیم دی چې په هغې باندې ټولو فوکس دی باقي مطلب سکواش تاسو ته پته ده چې د پاکستان یو هسټري ده چې موږ څنګه کې چیمپینز انټرنیشنل څومره ریکارډز هغې جوړ کړي دي هغه تقریبا ډېر زیات بیا هاکي چې نیشنل گیم دی د هغې هم دومره یو کرکټ باندې فوکس دی نو داسې گیمز لکه څنګه چې ستاسو گیم دی هرډلز یا نور نو د دې دپاره فیوچر څه ګورئ پاکستان کې خو دې باندې اونیسټلی دومره فیوچر نشته ځکه خلک په دومره فوکس نه کوي ډېر ټیکنیکل گیم دی نو ډېر خلک ورته راضي هم نه کوي چې موږ یې وکړو نو ځکه هغو ورته دومره توجه هم نه ورکوي او صرف سپرنټ وي هغه باندې لکه زیات خلک فوکس ورکړي هغه زیات خلک کړي پلیئرز وکړي خو هرډلز دومره نه کوي ښه صحیح ده نو تاسو راته دا وایي چې لکه څنګه تا وایي سنګاپور ته لاړم صحیح ده سنگاپور ته لاړئ تاسو صحیح ده نو هلته کې د پاکستان نه علاوه نور ملکونو نه هم خلک راغلي وو که نه نو د هغوی کوچز او د هغوی چې کوم ټیکنیکس دی هغه د دې ځینه چینج دي هغه ډېر ډېر زیات چینج دي هغو ډېر زیات مخکې اډوانس دي هغو سره داسې ده چې کوچز هم اډوانس دي هغو ټیکنالوژي هم ډېر زیات اډوانس ده او بیا موږ والا لږ وی ټرایینګ خو لکه هغه لیول پورې نه هغه لیول نه دی که نه صحیح دی نو هغه لیول باندې رسیدو دپاره خو افکورس دی باندې کار کول پکار دی ټیکنیکلی ظاهره خبر د هغه فیسیلیټیز او ټوټل تاسو په خیال باندې اوس لکه کې پی کې موږ ګورو نورې جنکې شته په دې سپورټس کې سپورټس کې اتلیټکس کې کې پی طرف نه هرډلز کې خو صرف زه یو یم اور اتلیټکس سپرنټ کې زه یم او یو بله جنۍ ده نو موږ پوره ګراونډ کې موږ سره دوه جنکې یې صحیح ده او آل اوور د پاکستان نورې په هرډلز کې شته دی نورې فیمیل او نور شته لکه دوه درې دي خو صرف سپیسیفیک کسان دي ډېر زیات کم دي بالکل ښه نو ظاهره خبر ده د یو پلیئر دپاره چې دی یو فاینانشل سپورټ هم ډېر ضروري دی که نه چې لکه هغه یو سپانسر یې د هغې نو ستاسو فاینانشل سپورټ چې کوم دی داسې څوک کوي او سپانسر لري یا څنګه زما سپانسرز خو نشته زما کې پی ګورنمنټ سپانسر کوي او نور خو که موږ انټرنیشنل ټرپس وي هغه بیا موږ ګورنمنټ سپانسر کوي خو داسې سپانسر نشته ښه صحیح ده ښه دا راته وایي چې ستا د خپل د دې هرډل چې کوم گیم دی د دې نه علاوه کوم سپورټس دی بل ډېر خوښ دی زما ګډه هم پرېوته ما سویمینګ ډېر زیات خوښ دی ما به سویمینګ کې ډېر شوق و او سویمینګ نه پس بس هم اتلیټکس ده بس دیټس اټ ښه صحیح ده او دا راته وایي چې زرغونه کوم پروګرامز ګوري څه ګوري ټي وي ګوري ټي وي خو زه دومره نه ګورم او کله چې ټایم میلاویږي ګوري نه بیا زه بس نټفلکس شوز ګورم خو دومره کوم سیریز فالو کوي یا کوم شو ښه صحیح نو دا راته وایي چې اکثرا اوس زموږ پښتو سوسایټي کې داسې وي چې لکه فیمیل سکول وي بیا سبق وي بیا سپورټس طرف ته زموږ ډېرې کمې فیمیل راځي د هغې وجه دا ده چې هغې مخې دونه هرډلز خلک ایکسپټ کوي نه نو دا راته وایي چې تا دپاره داسې هرډل چې یاره ته به وځې ته به اوس منډه وې هلته کې به سړي وي ته به دای دا خبرې تا هم فیس کړي دي او داسې خو ګراونډ کې اسپیشلی موږ دوه جنکیانې یو او هنډریډز اف ګایز نو هغه کې موږ ته ډېر زیات ډیفیکلټیز وو اوس خو موږ ګراونډ کې خپل موږ ډېر زیات سپورټ کوي موږ مخکې بوځي خو بیا بهر نه خلک راشي هغو ډېر ډیموټیویټ کوي که نه او دا چې خپلوان یې نو هغه سړي ته نه وایي دا وګوره ښه ښایسته لور دی دا ولې منډې وایي دا ولې دا گیم کوي داسې دی نو هغې نه خپل فنوان خو موږ ډېر زیات سپورټ کوي هغو ما مخکې ډېر زیات سپورټ کوي لږ یادي چې مخکې زه سپورټس کې ووځه که نه ویری ګډ دا راته وایي چې
خوراک څنګه وي ستاسو هم د نور سپورټس چې کوم خلک دي یا پلیئرز دي د هغې غونډه کې ډایټ وي چې دا به خورئ دا به نه خورئ دومره به خورئ دونه به نه خورئ ستاسو هم هغه حساب نه اتلټکس یو داسې گیم دی کې موږ ته هر څه خوري او ډېر زیات خوري که نه نو پروټینز فشز میټس چکن هر څه موږ ته یي چې تاسو خورئ او دا چې ستا ایج ګروپ کې ته دغه خوښ وي دا چپس خوښ وي دا کینډیز چاکلیټس او دا شیزونه او ټولو میندو خپلو بچو سره په دې جګړې چې دا تاسو دا فضول څیزونه وخورئ او بیا تاسو صحیح روټۍ نه خورئ او دا خو موږ ته یایي چې چپس او دا شونه مه خورئ که نه دا جنک فوډ نه هغه مه خورئ نو ته نه خورئ برګر نه خورئ پیزا نه خورئ خو خورو خو لکه دا چپس او دا شونه دا موږ باندې چاکلیټس موږ ته اکچولی ښه دي ریسز کې لکه بلډ شوګر لیول ډېر زیات لو شي که نه نو هغه واپس بره راوړنې دپاره موږ چاکلیټس اوکې صحیح ده ښه دا راته ووایه چې ستا سرونه خویندې دي زما 3 وروڼه دي او زه یو خور واو بیا خو به ډېر نیازبین ښه نو هغې هم څه سپورټس کې انټرسټ دی که نه یو د اونلی پرسن یو د اونلی پرسن ښه صحیح ده نو بیا خو هغې ډېر خوشحاله وي چې دا زموږ خور خو کمال کوي نه صرف موږ دپاره ګولډ میډل بلکې خپل کنټري دپاره ګولډ میډل ګټل لا خو اسانې خبرې نه دي که نه اینډ اف کورس چې څنګه تاسو ویلې چې دومره فیسلیټیز هم نشته دی څومره چې انټرنیشنلي خلکو ته دي او دغه دي نو دا راته وایي چې داسې څوک دي په دې کې چې هغه په سپورټ باندې توجه ورکړي زیاتره کار د دې دپاره وشي نو ګورمنټ یا تاسو چا سره خبره کړې ده یا زموږ سپورټس بورډ پاکستان سپورټس بورډ او ګورمنټ خو داسې اوس ډېر زیات امپروف کیږي لګیا دی ډېر زیات فوکس دو سپورټس ورکړی دی که نه اوس هم زموږ یو انټر یونیورسټیز گیمز روان دي همدلته په اسلام آباد کې نو دا ډېر زیات ښه دی اوس مخکې رو ډېر توجه ورکوي لګیا دي ستاسو تعلق کوهاټ سره دی صحیح ده نو کوهاټ ته ځئ یا کوهاټ کې د ټایم تیر کړی دی او کوهاټ کې ما ټایم تیر کړی دی موږ یو 2 کال مالته تیر کړي ښه صحیح دی نو کوهاټ ته چې ځې د کوهاټ چینج دی کوهاټ ته خوښ دی خوښ خو مې ده کله مې ده ډېر مې خوښ ده ښه صحیح ده اوکې نو ستا چې کوم فرینډز دي که نه نو ستا ته چونکې سپورټ سره زیات ستا تعلق دی بیا د 3 وروڼه دي نو ستا طبیعت هم زیاتره هلکانو غونده کي نه ټام بوی غونده کي وایي داسې ده که نه اوکې نو ستا چې اکثره فرینډز دي نو هغوی ته ناست نه وایي چې تاسو په ناسته غټېږئ لږ گیمز کوئ لږ لوبې کوئ ما چې کله پهلې خپل فرسټ ټرایل ورکولو نو موږ سکول طرف نه لاړو که نه نو زما یو فرینډ ګروپ لاړو موږ ټول یو سره لاړو نو هغو کې صرف زه بس مخکې شوم هغه پاتې شو هغه ما ته اوس هم یې چې دوست ته مخکې شو نو موږ هم په صوفې پاتې شو ته منډې ویلې او هغې صفه کې پاتې دي هغه به صرف سبق ته اوکې نو تاسو د سبق خبره وکړه چې سبق باندې فوکس کوي داسې به هم ټورنمنټس راغلي چې هغې کې ستاسو ایگزامز یا تاسو هغه ټایم به ایگزامز چلیږي او د تیاری هم دي د ټورنمنټ دپاره زما اوس ریسنټلی په اکټوبر کې زما او لیولز کیمبرج ایگزامز وکړه نو هغه دپاره یو منت خو ما ټریننګ نشو کولی ځکه ما ایگزام له فوکس ورکړو ما سبق وین وه نو هغې کې هم ټریننګ لږ خراب شوی و ښه صحیح ده او که ټورنمنټ وي نو بیا څنګه چل کې ټورنمنټ بیا خو بس زه یو طرف ته ریس وم بل طرف ته به زه م ایگزام ورکوم او خوب هم دې دپاره ضروري دی که نه ډېر ځکه چې خوب دی نه پوره نو ټریننګ او بیا سټډي دا او ریس دپاره خو اسپیشلی ډېر زیات موږ ته خوب ضروري که که موږ خوب نه کړی بیا ریس هم سمنوال کیه منټلی م انسان پریپیرډ نه صحیح خو دا راته ووایه چې میوزک دې خوښ دی کوم قسمه میوزک دې خوښ دی میوزک ما honestly هر قسم خوښ دی زه I listen to every kind of music ښه ډېر ښه زبردست ښه کلر دې کوم یو خوښ دی بلیک ښه صحیح ده دا راته وایي چې فیوچر کې همدې سپورټس کې مخکې تلل غواړې که نه کیدای شي چې مخکې سبق ووایې نو بیا خپل فیلډ چینج کړي زما اوس خو اراده نشته فیلډ چینج کولو دپاره زه اوس فوکس کوم سپورټس باندې خو obviously به مخکې به خپل سبق ته هم ډیګریز اخیستل دي ځکه ځینې خلک وایي زه به ډاکټر جوړېږم انجینیر به جوړېږم یا او څه خو الریډي په دونه ایج کې خپل کیریر جوړ کړی دی او لګیا یې جوړوي نو همدې باندې به فوکس کوي که نه بیا به لاره بدلې لږ سلایټ زما ډاکټر هغه ته خو اراده نشته بالکل نه انجینیر ډاکټرز خو زما اراده نشته خو زما هم سپورټس کې ده چې سپورټس ته مخکې لاړ شم زه بهر لاړ شم یونیورسټي ته نو هلته هم سپورټس به کوم که نه ښه دا راته وایي چې زموږ ډېرې جنکۍ به ستا غونده کې هغوی به پروګرام ګوري د هغوی مور و پلار به دا پروګرام ګوري ته به هغوی ته څه ویل غواړې اکثره نجونې چې دي یا فیمیل چې دي هغه سپورټس طرف ته نه راځي
صحیح ده لکه څنګه چې تا وی چې مونږ راغلی وکسانو هغه کې یو زه پاتې شم او نور شاده سو د سپورتس په فایدو باندې پوهیږه که any sports کې ضروري نه ده چې any sport هغه کې هغه صف honestly لکه کته پروفیشنل لیول تم نه تلن غواړي نو هغه انسان اکټیو ساتي برین پکې ډېر شارپ وي نو ته سټډي باندې فوکس کولی شي ته به اکټیو هم وي لیزي نه یې که نه کس هیلث بینیفټس هم ډېر زیات دي اور چې پروفیشنل لیول ته لاړ شي تا ته مخکې دومره ډېر اپرچونیټیز ملاویږي ورلډ ټاپ یونیورسټیز تا ته سکالرشپس آفر کوي چې راشه موږ سره سبق ووایه که نه نو دا ډېر زیات اپرچونیټیز یې ورکوي صحیح ډېر ښه نو لیدونکو تاسو کته موږ سره زموږ وړه غوندې زرغونه خان بنګش ناسته وه چې هغه د هرډلز لوبې لوبغاړې ده هغې به لاړ شي ګولډ میډلز چې کوم دي خپل ځان دپاره د خپل وطن دپاره خپل خلکو دپاره ګټلي دي او د هغې سپورټ چې دی د هغې څنګه هغې زما فیملی ده زما رونه دي زما مور ده او زما بابا دی نو هر فیمیل مخکې تلی شي خو که د هغې سره د هغې فیملی ودرېږي اینډ اف کورس سپیشل تھینکس ټو یور مدر او ستاسو والد صاحب اینډ د هغې نه علاوه وروڼه ځکه چې زموږ د پښتو یو سړي یو غټ پرابلم دا دی چې زموږ وروڼه نه دي که نه که هغه موږ نه یو کال نیم کشر یو که مشر بیا خو بس الله دی دلته کښېنه هلته کښېنه دا نو هغه ژوند دغه خور چې کوم دی هغه پکار چې خو د شهزادګانو غوندې وساتي عذاب ترې نه جوړ کړي نو تھینکس ټو یور برادرز چې هغوی دومره تا سپورټ کوي او دومره ښه رونه دي چې ستا په خوشحالۍ ستا په ترقۍ باندې هغوی خوشحالېږي نه افکورس د هغوی ټولو سپورټ دی چې ته نن دلته ناست دی صحیح ده او ستا اچیومنټس دي نو که داسې هر رور هر مور او هر پلار خپله لور سپورټ کړي نو ما خیال دی چې دا به څه ورته چې موږ داسې چې لوڼه چې کوم دی هغه رحمت دي نو هغه به واقعي داسې ثابته شي په خبرو باندې سم نه ثابتېږي سو ونس اګین زرغونه ډېره زیاته مننه نورم کامیابه شي او نورم ګولډ میډلز وګټي خپلې خاورې دپاره خپلو خلکو دپاره اینډ ګډ لک تھینک یو سو مچ ښه همدې سره یې ورکوټې شانتې دمالو واپس راسانه کیږو په خیر پښتونخوا سره اوسئ ستړي مه شئ یو وارې بیا په خیر رالی په خیر پښتونخوا ته لیدونکو هماره پروګرام په شروع کې تاسو ته ویلي و چې دوه داسې ځوانان نوي ټالنټډ خلک په پروګرام کې د ما سره وي چې د هغې نه به موږ موسیقي اورو یعنې نن بیا په پروګرام کې ټنګ ټکور چې دی نو هغه هم شامل دی دا ورته وایم چې زموږ که وګورو که کله موږ جیم ته ځو یا موږ څه کار کوو یا موږ خفه یو یا موږ خوشحاله یو نو موږ ته میوزیک چې کوم دی یو ډېره ښه ملګرتیا راکوي صحیح ده او په نوره نړۍ کې که موږ ګورو د میوزیک انډسټري چې کومه ده هغه څومره پرمختګ تلي میوزیک انډسټري صرف دا نه چې څومره ډېر خلک کار کوي میوزیک انډسټري وده مطلب دا ده یا مخکې تلل دا دی چې آرټسټ فاینانشلی څومره ښه دی هغه دپاره هغه پلیټفارم چې دی هغه پروفیشنلی هغه دپاره څومره سپورټیو دی او د بده مرغه پښتنو انډسټري چې کومه ده د میوزیک په هغې کې داسې څه ورته وایي چې داسې پلیټفارمز نشته دی یا داسې هغه لکه نورو کنټریز کې موږ ملکونو کې ګورو نو آرټسټ د ټول نه زیات انکم چې هغه د کانسرټس د وجې نه چې دا وي نو زموږ د انډسټري چونکې یا وړه ده صحیح ده او بل هغې هغه دا دی چې هغې ته دومره څه ورته چې پلیټفارمز نشته دی چې څنګه په کار دی چې د یو آرټسټ دپاره اوسېږي خو د هغې نه باوجود دا چې نوي کم هلکان راځي نوي ټالنټ کم راځي نو هغې محنت دا کوي چې د انډسټري په خپلو خپو ودرئ نو هغې ته بیا د چینلز غوندګي پلیټفارم ضرورت کم او ځکه چې ډیجیټل دور دی نو ډیجیټل دور کې دا چل دی چې اوس موبایل دی چا سره او هغې چې دی هر هنرمند چې کوم دی هغه د هر چا لیدونکي ته یا اوریدونکي ته چې کوم دی لاسرسی لري ما سره داسې دوه درغای نه چې د هغې یو سانګ چې کوم دی هغه ریلیز شوی دی راشه جانانا راشه جانانا ما سره ناست دی جی خالد جهانگیر او جلال خان دواړه ستړي مه شئ اول خو ډېر مبارک شو تاسو نوي سانګ ما ویډیو کته ډېر هغې باندې محنت شوی دی ډېر زبردست هغې کانسپټ ډېر مزیدار دی ماشاءالله صحیح ده نو دا راته وایي چې دا هغه سانګ دی چې تاسو راغلي ما سره هم ذکر کړی بالکل او جی بالکل هم هغه سانګ دی صحیح ده ولې هم دا ډویټ ویلی دی بس که دا وي چې د ستانګ خوښ شو ستا هم دی وي زما ده او تا وي زما ده نو بیا نه بس زمونږ دواړو لکه کنسپټ داسې مونږ خو لکه ملګري ډېر یو زمونږ چې یو ځای کله ناست یو نو مطلب
څه شیزونه داسې چې هغه د جوړ کړي زما خوښ شي څه داسې چې هغه ما جوړ کړي د ده خوښ شي نو بس ټریک او بس زمونږ خپلو کې کوارډینیشن برابر شو نو بس ریکارډ مو صحیح ده د دې میوزیک هم چېرته کړی کمپوز د چا دی شاعري د چا ده اصل کې بس کمپوزیشن زما د یو ځای موږ جوړو اکثر زه ګټار غږوم دی کمپوز جوړ کی یا دی ګټار غږی زه کمپوز جوړ کوم جی نو بس یو ځای کولیب باندې کمپوزیشن او میوزیک ایوان شفیق کړی دی کم تعریف محتاج نه دی هغه تاسو پیژنئ جی نو الریډي هغوی پکې کافي کړی دی را سره هغوی بیا پوه کړو مخکې چې لکه دې له به رنګ څنګه ورکو او میلوډي به پکې څنګه اچو نو هغوی هغه کو میوزیک هغوی جوړ کو کمپوزیشن او هغه چې کوم دی را موږ جوړ کړی ویډیو ډېره ښه ډایرکټ شوې ده چا کړې ویډیو میر امتیاز یو ډېر بهترین ینګ چې کوم دی زموږ فلم میکر دی ډېر تکړه هلک دی ټولې پیژني اوس نن سبا لک ښه جام او څومره سانګس چې دي هغه جوړوي نن سبا نو ویډیو هغه کړی ډېر ښه نو دا راته وایي چې کله دا اوس چې تاسو سونګ وي دا شعرونه هم څنګه ډیوایډ کړي دا خو نه چې دی جلال تا ډېر وي ما ته کم پک دا سینګر دا تاسو کوم چې ډویټ وایي کنه او دا تاسو چې یو خدا سی کنه لکه ډویټ الک او جنې وایي نو الته معلومه دی چې د الک شعر کم یو دی د جنې کم دی خو دا تاسو دواړه چې ویل دی کنه نو په دې کې بیا کنه چې چا زیات وایي دا راته لګوي بالکل دا چې ډیویژن درې داسې و چې ماره ته وایي چې ټیک وزه واخلم دویمه ورپسې هم هغه به ته ووایي نو انترم هم داسې ډیوایډ چې ما هغه واغست شروعات ما وکړو هم هغه لاین ریپیټ دکو بیا مونږ داسې وکړو چې لکه مونږ وایي دې کې لږ ډفرنس راشي نو ما وایي چې لکه دا لاونې د انترې چې کوم لاونې ټیک دی دا به لږ لو سکیل کې وساتو دویم ټیک به هائی سکیل کې وساتو لږ ډفرنس راغلی بیا ما راته ووایي چې زه به په اوریجنل انداز باندې راځم او ته به میلوډي ته اچې نو زما چې کوم دی ما فلیټ ویلې ده ته ما چې ته میلوډي اشا دا چې څومره نن میلوډي کېږي دی کې واچوه نو که تاسو غانه وامرئ نو زما پکې مکمل ما فلیټ ویلې ده ده پکې هغه خپل میلوډي اچولې ده نو مونږ وایي چې د دې د وجې نه به دا غانه چې کوم دی خلک ویورس چې کوم دی نو انجوای کړي ځکه چې زه میلوډي وایم ته میلوډي وایې نو دا به خلک انجوای نه کړي بیا ځکه چې هغه یو رنګ پکې راځي د هغې ریکارډینګ لګیا دی مونږ سره ستاسو بیهایند د سینس شوټس دي صحیح ده او دې کې دا د ویډیو چې کوم تاسو جوړه کړې ده د دې کانسپټ د چاو د دې غوڼه سره دغه تاسو دوه سټیپس دی یو خدا کلیپ ولا دی ان یو دی او جی بالکل دا چا کوریوګرافي دا کوریوګرافي چې کوم دی نو دا ارسلان شاه کړی دا جام سونګ چې چا ویلې دی چا ویلې دی کوریوګرافر ظالمانو څه کوي ډایرکټران تاسو یې سنگر تاسو یې کمپوزر تاسو یې دا څه کوي دا نور خلک به څه کوي ویری ګډ ډېر زبردست ډېر ښه ډېر اصل کې زموږ لوب داسې دی ټول الکان یو او مطلب دا چې پکې ځین شته چې سړی هغه نه صرف الکان سړوم پکې ځشته ولې پکې نشته لري موږ ورشه ته ویلکم کوو ورشه ته خوشحالي کوو چې څوک هم راځي زموږ لوب دوه وام ویلکم وته کوو چې راځي چې تاسو د پکول کې څوک ولاړو دا عمر امتیاز دی جی صحیح هغه ګیره میره موکو ته ما کې زموږ د عاطف تلې د زنګ د پروډوسر تلې دی هغه یو جینس کې خو ما تا کس خپل ښکاری یا کیمرامین سره دي شاته او جی بالکل دا زنګ خپل کیږي زموږ گاونډي دی دا سره مې دا هیدر د پسې پرونم پولیس راغله دا خانو دا هغې یعنې تاسو ټول فرینډز ماشاءالله خبردار چې یو بل سپورټ کوئ یو بل ته لکه اوس که دا ستاسو فرینډ چې کوم دی هغې ته پته لګي چې اوکې صحیح د دې سره به دا سټیپ ښه ښکاري د هغې کوریوګرافي وکړو داسې دغه نو دا راته وایي چې دا څونه ټایم کې دا شوټ کړو دا ویډیو ځکه دا خو یو ځای کې وکړو د دې لایټینګ باندې به اصل کې چې دا شپې ډېره زیاته یخني وه د دې شوټ انتهایي او مطلب ریسنټلی شوی دی جی ریسنټلی او ډېر چیلنجینګ شوټ و په دې وجه باندې چې زه لکه کنجسټډ او لکه مطلب د هغې ارینجمنټ د سیټ او بیا هر یو شیز چې کوم دی نو دا کافي ټایم زموږ لګېدو 2 شپې دې باندې لګېدلې وې زموږ لاولنۍ شپه باندې لکه مطلب 50% شوټ وکړو 50% هم بیا په دویمه شپه باندې کمپلیټ کړو نو دا د یخنۍ وجې نه پرابلم و تاسو فریز کېدې بالکل او چې یخني وه ډېره زیاته نو لاول به دغه به موږ چې لږ شان ټیک میک به واغست یو شاټ به وشو بیا به لاړو ګاډي کې ځان ته هیټر آن کړو نو ګرم به شو بیا به راووتلو بیا به شاټ واغست نو بیا به دوباره لاړو ګاډي ته همدغه شان د راغونډ شوټ په دې طریقه باندې شوی دی لیدونکو راشه جانانه بای خالد جهانگیر او جلال خان دا سونګ به تاسو نن په خیر پښتونخوا کې اوس ګورئ هغې نه به خوند لئ موږ به بریک هلو واپس به راځو او بیا به د هغې ولي سره خبرې کوو او چې څنګه دی ویلې دی څنګه دی هغه ویډیو جوړه کړې د هغې نه تاسو هم خوند والئ سهار او زه به دا چای وڅښم او بیا واپس راځو بریک نه سوري سونګ
रश जानाना शमहरुबाना लेवने की गम स्तद हिजराना रश जानाना शमरबाना लिबने के गम स्तद हिजराना रश जानाना शमहरुबाना लेवने की गम स्तद हिजराना रकीबान वाई चिमिना प्रेगदा जरा तवाई चिसर पे केदा रकीबान वाई चिमिना प्रेगदा जरा तवाई चिसर पे केदा वरम दछाना शमरबाना लिबने के गम सद हिजराना रश जानाना शमरबाना लिबने के गम सद हिजराना जाना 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 दसण जखमोना मिदा कतूदी वड़ी सलगे में दाउरी दूदी दसण जखमूना मीद कतूदी वड़ी सलगे में दौरी दूदी दर दरमाना शमरबाना लिबने के गम सद हिजराना रश जानाना शमरबाना लिबने के गम सद हिजराना रश जानाना शमरबाना लिबने के गम सद हिजराना یو ځل بیا ستړي مشي په خیر علي په خیر پښتونخوا ته جلال جهانګیر صاحب ځوان کوېسچن ایز ان آرټسټ کنه په نور ملکونو کې په میډیا کې دا دي چې کله د هغې سانګ فلم ډراما د کېږي نو هغه پروموشن ما خیال اردو میډیم کې شته پښتو کې نشته دی بالکل او پښتو کې پروموشن نشته دی خو اوس مونږ یو ټرند شروع کړی دی ایونټس کوو خپل دا چې مونږ ریلیز کولو په هغه ورځ باندې مونږ ښه مزیدار غټ ایونټ کړی آرټسټان مغون انوایټ کړي وو پکې نو پراپر ښه سکرین لګېدلی و ښه مزیدار ایونټ مونږ کړی و دې دپاره نو اوس زما په خیال چې رو رو هغه ټرینډ را روان دی دلته او ټیک ټاک باندې مچولې دی سانګ او جی ټیک ټاک باندې خدي جی څنګه پیدا کوو څنګه پیدا کوو راشه جانانه JKS ریکارډز باندې دی جی زما ټول پراپر چې څومره مو بغدي که یوټیوب دی که فیسبوک دی که انسټاګرام دی که ټیک ټاک دی دا غونډ چې کوم دی JKS ریکارډز باندې دی نو تاسو ایزیلی هغه باندې چې کله هغه ته لاړ شئ ټیک ټاک ته JKS ریکارډز هغې کې بیا راشه جانانه JKS ریکارډز جی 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 او التبا ساسو سانګ به راشي بالکل او جی بالکل هغه اوکې ډېر ښه صحیح ده ښه د دې پروموشن څومره ضروری دی یو پروجیکټ دپاره ډېر ضروری دی جی اصل کې دا چې کله موږ دا کله د دې دا هغه ایونټ ارګنایز کوو چې پراپرلی آفیشیل سانګ چې کوم دی دا ریلیز کیږي دې لپاره ایونټ ډېر زیات ضروری دی نو هغه چې کله زه راغلم پېښور ته نو دا ما په یو شپه کې د دې هر یو شیز ارګنایز کو خالد را سره هغه په جوړه توړه کې غونډه کې نو بس هغه مونږ په هغه یو شپه کې هر سره کړ لکه ټول راته وی چې نه کیږي خو ما وی چې کوو به نو زموږ چې څومره لکان مونږ څومره ینګسټر زموږ د ګروپ چې څومره لکان دي مونږ وایي چې ډو اور ډای والا سین دی یا به وشي یا به ونشي بس هغه مونږ په یو او چې خپل کوشش هم کړی دی نو هغه مونږ کو هغه ایونت مونږ وکړو نو هغه سره دا یو پلس پوینټ راغلی چې لګا کله یو غانه ریلیز شي نوې غانه نو هغه چې کله څومره ډیر خلک یو ځای باندې سرچ کی نو هغه ټرند ته ځي
गूगल पे वजह बानी या यूट्यूब पे वजह बानी दा टोल چې څومره یंګسټر دي زما غوي ته دا غري خاص دي کلم تاسو یو غانا افیشل ریلیز کوي نو هغه ایونت ډیر زیات ضروری دی پروموشن کې دا ټول نه بیسیک پوینټ دی دا ساتل پکاري ډیر ښه سید وزاخ سونګ تاسو ریلیز شو اوس په دلته کوم سونګ تاسو نه ورسره تیاری هم کړی دي کنه دا ګیټار هم سره نو ګډیر جی په شارټ کال باندې راغلو نه استاد زړه خپل مېز کې هم شو چې کوارډینیشن به او جی بالکل او جی دا کوارډینیشن خو الحمدلله زموږ شته دا خو افیشل سونګ هم راغلی اوس په ان شاء الله تاسو ته سره مونږ دغه کو یو میش وای مو خالد زموږ چې دا تن کوم میش کې وای محمدن گوش است ما یو کسبی محمدن گوش استم ये क्या होता है ओके زدر سر پلی अल्लाह तूरा तूरा या न तूरा तूरा ओ तूरा तूरा ओ तूरा तूरा सूरत जल के शिके खाली पतन निमाती दूर दूर सर गुए पड़ले यमजड़ी की बाती तूरत जल के तूरत जल के शिके खाली पतन बांधी तूर सर गुई खड़ले यमजड़ की बांधी तूरत जल के वही अल्लाह जल के शिके खाली बतन दीवानी औ तूर सर गो तूर खमर पड़ले यामा तूरत जल के शिके खाली बतन दीवानी तूर तूर सर गोई पड़ले यमजड़ की बांधी तूरत जल के कभी तो आके हमारे दिल में बसो कभी तो देखो इधर भी हमारे दिल में तुम्हारी याद बसी तुम्ही को ढूंढे नजर की खुदारा इतना मेरा काम करो पता मयनियम तुमा पाम गवा अल्लाह मौला अल्लाह मौला अल्लाह मौला अल्लाह मौला चलना चला सर तजाम कवा बता मयनियम पमा पाम कवा अल्लाह मौला अल्लाह मौला अल्लाह मौला अल्लाह मौला ओ सनमा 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 हो सनमा हो सनमा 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 हो सनमा रब ने कपला मेहरबाना मौदम खान चरसी कट में उबा सवारान तमाला हो कराजी कट में उबा सताला दम खान चरसी कट में उबा सवारा तमाला हो कराजी कट में उबा सताला अलग नरे चिना दे जिनई दगुलोना बसरे जरिन शाल दे पगाड़े गुलना साथ जाता
मामा से दिली मने दे खलक पति को बांधी उली सारा ले दे कना राशा मामा से दिली मने दे राशा मामा से दिली बने दे बस्ती पदगा से बेपीडू बस्ती पदगा से बेपीडू देर तपी दजड़ की गम सिवा कभी ना चला राशा मामा से दिली बने दे नाइस कलेक्शन ډیر مزیدار وکنه مونږ هغه در رحیم شاه یو سونګ اند دن د پښتو هغه ټول چې کوم سونګ تاسو راغستې زبردست ډیر خوند دی وکړو थैंक यू او جل تاسو وی چې ویب سیریز باندې هم تاسو او جی بالکل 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 او جی اصل کې جی ویب سیریز هم را سره چې د آرټیست فل لایف باندې دی ژوند باندې دی آرټیست چې دا ستا صورت یو دنیا غته پکه مسترګو باندې ګوري لکه څنګه جی یو ریالټي سره او خلک څه پرسپشن یا څه سوچ لري دا غي د غي باره کې څه سوچ لري اصل کې دا لکه ما په خپل ایکسپیرینس کړی دی او په خپل ما یو سوچ لرو چې یو آرټیست په یو کور کې ناست دی او هغه په خپل سوچ کې تللی دی او هغه په خپل سوچ کې دومره ډوب تللی چې هغه پکې شاعري لیکي لګیا دی پوئټري لیکي لګیا دی او دا هغه ارد ګرد لکه بس یو فار ایگزامپل موږ به یو ایگزامپل واخلو چې ښځه په کور کې ناسته ده هغه په خپل سوچ کې دومره ډوب دی چې एकदम په ښځه आवाज وکړي یا سړیه پاسه نو هغه خپل هر څه دغه ذهن کې چې کم دغه لیکل دي حساب کتاب دی هغه ټول ګډ وډ شي او واپس د دنیا ته راشي نو هغه لیکلو لپاره ډېر لري تللی د دنیا باره کې سوچ کې دی دغه نه ارد ګرد څه کېږي لګیا دي هغه باره کې سوچ کې هغه एकदम دومره ډسټرب شي نو هغې موږ په هغې باندې زه سپیشلی په هغې باندې یو ویب سیریز جوړول غواړم د آرټیست په ژوند باندې چې آرټیست ژوند هغې باندې ډیفاین شي یو سنګر دی یو شاعر دی وټ ایور چې هر قسم آرټیست وي نو په هغې باندې لیکل رائټر په خپله لیکي که نه په خپله به لیکو او جي زه خالد چې کوم دی زموږ سره ډېر ښه رایټر دی دی ګانې مو هم لیکي کمپوزیشنز هم جوړوي نو دی یو ښه رایټر دی او زه په خپله باندې هم کوشش کوم نو انشاءالله نو غانه لیکل او ډرامه لیکل فرق نه دی یا بالکل فرق دی خو شاعري جي ها په هر انګل ورته ګورې نو هغه هر څه کولی شي خزم نن سبا سیم یو رائټر پسې ګرځم خپل سیټ کام خالد چې کوم دی بالکل خو کامیډي ده بل موږ خو یوازې نه یو کنه جی موږ چې کله یو شی بیا ډیزاین کوو یا یو غانې که هر یو شی نو ټول ګروپ کې کینو هغه د یو سره د بل سره نو هر یو کس چې کوم دی حالات وسپلی بالکل همداسې ده او جنو هغه خپل جسم را دغه ژوند کې دغه هر څه تیر شي هغه ټول موږ سره شریک کی نو هغه باندې دغه نه دوه لاین راوچت کړي د بل نه دوه لاین راوچت کړي لکه تاسو رات دي آرټستان خو وند دي چې څومره موږ سره دي په لوک کې وند دي نو دا غوینه سبا کې شاعران دي سبا کې سنگران دي سبا کې کمپوزران دي دا غوینه بس سره راوچت کونو بس لیکل آسان دي جی ښه صحیح ده ډیره ښه ده ښه دا راته وایي چې ایز ا سنگر کنه ځینې سنگر دي هغه پرله پسې ډېر زر سانګز ریلیز کوي ځینې دي هغه ډېر کم ریلیز کوي ایز ا سنگر تاسو دواړه څنګه ګورئ زر سانګز راتل پکار دي اصل کې میم سانګز چې کم دي نو هغه ډېر زر ریلیز کول پکار نه دي پکار نه دي زما لحاظ سره ځکه چې یو سانګ وکړه ښه وکړه ښه کار وکړه او چې هغه ته اپلوډ کړي هغه خلک بیا ګوري نو خلک بیا ویټ کوي ستا چې بل څه پروجیکټ تاسو راشي او هغه د هغې نه زیات ښه هغه د هغې نه ښي نو دا ویټ چې کوم دی موږ د کوالټي په کار د کوانټټي نه داسې بالکل نو چې کوالټي وي نو خیر دی په 3 منثس کې یا 4 منثس کې یو سانګ کافي دی زموږ دپاره زموږ د انډسټري دپاره داسې دغه دی اوس که تاسو بهر وګورئ نو بهر هغوی په ویک کې 2-3 غانې راولي هغوی ډایرکټ مارکیټ ته ورکي په دې وجه باندې چې هلته د هغوی لسنرز یوازې هلته نه دي په ټوله دنیا کې او چې زموږ ژبه خو چې کوم ده نو دلته مختصره ده او دلته به خلک دغه کې بل زموږ میوزیک دومره روم نه دی کړی چې هغه لیول ته لاړ شي نو موږ کوشش کوو لګیو چې څومره ایکسپریمنټس کوئ تاسو خپل منځ کې موږ وایو چې داسې هغه وشي چې جلال دا امپوسیبل ځکه نه ده کنه چې لکه موږ د 13 15 کال نو ګورو چې کم یو
زبردست چینج هغه سره پښتو میوزیک انډستری کنه نو مونږه کله سوچ نشو کولی چې کې به دومره ښه او دومره نوی ټالنت پر راشي او دومره ډیفرنٹ انداز سره کنه نو سچ مونږ غواړو چې لکه څنګه اراوند د ګلوب پکار دی چې دا ورسیږي نو هغه هم ان شاء الله وشي بالکل ان شاء الله ان شاء الله تاسو همت اصل کې هغه مونږ خپل کوشش شروع کړی دی خو اودینس چې کم دی هغه لکه هغې باندې عادت شوي وو که نه چې کم زموږ زاړه څومره دغه نو ډېر په مشکله باندې مونږ یو برج هغوی دپاره جوړ کړو چې اوس رو چې کم دی نو میوزیک کې چینج هم اودینس راولي مونږ نشو راوستی خو هغه داسې ده که نه چې زه تاسو یو خبر وکړم کله چې څو کلونه مخکې ګورنمنټ چینج شو په کې پي کې نو دا څو کتل چې نشتر هال بند شو ډي بند شو صحیح ده هغه آرټیست خو هلته کې که نه سیده نو هغه بیا راوتل هغوی بیا ټیلی فلمز چې کوم دي هغه سی ډي باندې جوړ کړل هغه شیزونه بیا هغه تله نو خبره داسې ده که نه که دا خو بیا روسو هغې کې څه کوالټي کار راوتو څه ښه کارونه پکې شروع شو بلکې ایون د فلم میکرز چې کوم وو هغوی لږ نور توجه دې ته ورکړه چې باندې کار وکړي نو ستاسو خبره چې لیسنر چې کوم دی هغه خو غواړي چې واوري که نه بالکل سو اوس دا دی چې لکه آرټیست هغه ته څه ورکوي چې هغه هغې باندې عادت شي اوس جام سانګ دی هغه نو داسې نور ډېر سانګز چې اوس نوي هلکان چې کوم راغلي دي داسې ډېر سانګز دي چې هغه تاسو وګورئ د هغې ویډیو باندې دونه خرچه نه ده شوې خو د هغې شاعري د هغې کمپوزیشن او هغې څه دونه غټ نیو ټالنټ دی لکه غټ سارز هم نه دي خو تاسو وګورئ په میلیونز کې خلک هغې خوښ کړي دي نو دا یو خبر ده چې هغه کوشش په جاری ساتو صحیح ده او دا خبره ده چې ټایم لګي صحیح خبره کنه چینج کې ټایم لګي کنه داسې خبره ده کنه او ظاهره خبره چې څنګه تاسو نوی الکان میوزیک ته پار راغلی نو داسې به نوی لیسنرز چې کوم دی هغه هم راځي او هغې ته په کتو سره زاړه چې کوم لیسنر دی هغه به مو چېرې دا اوس دی ته را سره رباب په حوزه سره منګې او مخمما سره جنګې دا زموږ سندرې وای وای وګوره پالي په څه شی دی او پال مې وګوره او زیم شرابي او حال مې وګوره واجبه او غریب دا دغه او یا د خیال صاحب دغه غزلې او سندرې او چېرته کې که نه نو دا چینج کېږي او ستاسو غوندې خلک به دې کې انشاءالله چینج راولي سو تھینک یو سو مچ جی ونس اګین ګډ لک ستاسو سانګ دپاره ډېره زیاته مننه چې تاسو دواړه راغلی تھینک یو لیدونکو دې سره اوس یو ورکوټې شانتي د مالم واپس راستانه کېږو په خیر پښتونخوا سره اوسئ ستړي مه شئ یو وارې بیا په خیر رالئ په خیر پښتونخوا ته لیدونکو تیر پروګرامونو کې داسې یو ذکر ما کړی چې یقینا زموږ د پښتنو سیمه چې دا هغه ډېره زرخیزه ده ډېر ټالنټډ خلک دي بیا خاص کر ځوانان چې هغه د هر قوم د هر سیمې د هر ملک دپاره ډېر زیات امپورټنس لري نو واقعا چې د کې پي ځوانان چې کوم دي هغه هم د چا نه کم نه دي بس د پلیټفارم او د سپورټ او د توجه ضرورت دی او دا ډېره زیاته ضروري ده ځکه چې د ځوانانو ټالنټ او د هغې وخت او د هغې انرژي که په صحیح ځای کې استعمال شي نو هم د قوم دپاره په ګټه ده او هم د هغې دپاره په ګټه باندې ده داسې یو کتاب لیکونکی یو ځوان دا وخت ما سره خپرونه کې ناست دی د هغې تعلق د مردان نه دی د هغې د کتاب او د هغې په حوالې به نور معلومات هم د هغې نه زه وپوښتم او تر تاسو پورې در ورسوم ما سره ناست محمد اسامه خان ستړي مه شئ السلام علیکم وعلیکم السلام ډیر ښه راغلی اسامه د مردان نه جی د مردان نه ښه نو اسامه دا راته وایي چې ستاسو انیشلی زده کړې د کم ځای نه کړي لږ لیدونکو سره خپل ډیټیلز شریک کړئ ما بس چې دی نو فی الحال چې دی یونیورسټي کې سبق وایم د بی اے سټوډنټ یم د کوم یونیورسټي کې کوم عبدالولي خان یونیورسټي کې د بی اے سټوډنټ یم سایکالوجي ډیګري ده زما سایکالوجي اوس زما لاست ایئر دلته 7 سیمسټر اور د دې نه علاوه چې دی نو ما سکولینګ هم د مردان نه زما شوی دی کالج مې هم د مردان نو او اوس یونیورسټي هم د مردان نه ښه دا راته وایي اسامه چې ستاسو د کتاب لیکلو شوق کله نه او کله نه په کار شروع کو او ولې د لیک طرف ته څنګه بیسیکلی دې کې دا د پاکستان ریلیټډ بک دی نو په دې کې ما ریجنل هیسټري انکلوډ کړې ده نه کتاب باره کې نه ستاسو د دې لیک حوالې سره تپوس کوم چې تاسو دې خواته څنګه د لیک حوالې سره څنګه انسپایر شوئ دې سایډ ته
د دې سایډ ته مونږ داسې دا شو چې زیاتر زمونږ چې کم د خلکو فوکس دی نو هغه بس چې دی نو د رایټینګ نه د دې نه د کتاب ریډ کولو نه یا د کتاب طرف ته چې دی نو فوکس دا ختم شوی ایگزیکټلی همدغه زم کنه چې انټرنیټ کله نه زیات شوی دی موبایل ټابلیټس او آیپیډ زیات شوی دی نو زمونږ خلک د کتاب نه لري شوی دي ځکه زه تاسو پوښتنه کوم چې جی نو په دې کې بیسیکلی دې کې چې کم ټاپکس دي نو هغه باندې ټول ډېر غټ کتابونه لیکل شوي دي اوس لکه ریجنل هیستوري د دې پهلانه سیکشن دی نو ریجنل هیستوري زما کوېسچن دا دی اسامه چې فار ایگزامپل زه ایکټینګ ته راځم کنه نو زه به چا انسپایر کړم ما به ډراما کتلی ما به فلم کتلی یا ما کور کې څوک کتلی ما به فرینډز کې څوک کتلی چې هغه ایکټینګ کوي نظم چې ایکټینګ ته ځم تاسو چې د لیک لوست طرف ته راتلی نو د لیک طرف ته چې راتلی چا انسپایر کړی وي کوم بوکس کوم لیکوالم کتلی کنه خپل کوم آیډیا راغلی و نو اول سره دا شیر کا اند دین اف کورس تاسو کتاب سایت ته برازو اند دین به موږ ډیسکس کوو چې د کتاب کې څه دي په دې کې زیاتره زه داسې بکس ریډ کوم نه داسې دا کوم نه زمونږ موډیولز چې کوم دي نو هغې سبجیکټ سره ریلیټډ چې کوم زمونږ بکس دي نو زیاتره د هغه په لایبرري وغیره کې چې نه سټډي صحیح ده داسې چې نه داسې خاص داسې څه بکس نشته چې دا چې نه داسې ریډ کوم نو بیا ولی اسامه دا فیل کا چې زه باید کتاب ولیکم نو دغه خبره ده چې لکه د دې دا ټاپکس چې کوم دي دا زیاتره خلک ډېر زیات ایکسټنسیو ولیکي نو بیا هغې سره ټایم خلک نه ټایم نشي مینیج کولی چې مونږ چې دی نو هغه ختم کړي یا پوره ووایي نو ما کوشش دا کړی دی چې زه دا ټول د ایکسټنسیو ټاپکس چې کوم دي دا زه بریفلی زه راولم په یو کتاب کې په یو شکل کې راولم او هغه چې دی نه زه په دې کې کله دې لیکل شروع کړی او څونه ټایم کې دې بیا کمپلیټ کو دا بک دا ما په سپټمبر 2020 کې شروع کړو زمونږ یونیورسټي چې دی نو هغه ټایم چې دی نو کووډ د وجې نه چې دی نه بند و بیا دا تاسو سره کافي ډیر ټایم او کوارنټین کې چې تاسو دې باندې کار وکړو آنلاین کلاسز په میو نو آنلاین کلاسز په مې اغستل او ورسره بچ دې ته کې ناستل بیا په یونیورسټي سٹارټ شو فیس ټو فیس کلاسز شروع شو د فیس ټو فیس کلاسز ما داسې کول چې زه به سهار تلم ما بچ دې نو کلاسونه اغستل او د شپې به ناستم ما خپل کتاب لیکلو نو دا راته وایي چې کوم بک تاسو دا کمپلیټ کړه تاسو ولیکله او څنګه چې تاسو ما ته دا خبر وکړه چې دا ما ځکه ولیکو ځکه چې په دې ټاپکس باندې چې ځینې بکس یا ډېر زیات غټ صحیح ده نو تاسو هغه سوته چې را سکویزم کله هغه ټاپکس او دی بکس کې مله ځای ورکړه صحیح ده نو که دا بک څوک سټوډنټ ویل غواړي یا ووایي یو کس زه دا بک وایم کنه نو زما په نالج کې به د څه باره کې اضافه وشي یا دی بک کې نور څه دي جی دا صرف لکه یو ما دا سوچته چې دا بک ته او بس دا بر بک پدای دا یو قسم پروجیکټ دی ٹھیک شو د دې پروجیکټ پلانې سټیپ او چې دا په ریټن فارم کې زراول په دې کې مختلف سیکشنز دي پهلانه سیکشن په کې ریجنل هیستوري په باره کې نو زیات تر زمونږ خلکو ته چې زد بداوې ما چې صرف سټوډنټس نه چې غټ چې کم ډیګري هولډرز دي کم پی ایچ ډي کړي دا ماسټرز کړي دا ایته زیات تر پته نشته چې زمونږ ریجنل هیستوري پاکستان نه کم دی نه سٹارټ کیږي نو د کې فرست سیکشن دا ریجنل هیستوري دی نو دا باره شروع کړی دی د نیولایتیک سایټس نه د نیولایتیک پیریډ نه نیولایتیک پیریډ نیو سټون ایج ورته ویل کیږي او دا هغه یو پیریډ دی چې کله په دنیا کې په پهلانه ځل فارمینګ شروع شو په پهلانه ځل فارمینګ شروع شو نو د دې سایټس چې کوم دي هغه په بلوچستان په مهرګړ ریجن کې دي نو د هغه ځای نه بیا دا هیستوري شروع شو او په سټپس کې بیا لاندې را روانه ده ته د برټش امپایر پورې دا راغلی ده او برټش امپایر نه پس بیا چې کله پاکستان کریشن وشو نو بس دا یې ځای کې بیا ما دا ریجنل هیستوري ختمه کړه دویم سیکشن کې د کې چیلنجز دي چې پاکستان ریلیټډ چې کوم مختلف چیلنجز دي ورته د پاکستان جوړېدو نه وروسته نو پاکستان جوړېدو نه وروسته هیستوري ختمه شوه پاکستان کریشن شو نو اوس کوم چیلنجز دي نو په هغې کې ایجوکیشن راځي هیلث راځي اکنامیکل ټول هیز هول چې کوم چیلنجز دي فوډ سکیورټي شوه انفلیشن شو انرژي کرایسس شو دا رسه د وجې نه دي او څنګه دي د دې سټینډینګ سره زمونږ په مختلف کم قسم مسایل دي په هغې باندې زمونږ سټینډینګ څنګه دی دا ټول هر څه په دې چیلنجز سیکشن کې ډېر زیات سیکنډ سیکشن کې دقیق شو تھرډ سیکشن بیا د ټوریزم حوالې سره دی ټوریزم هم چې کم دی نو دا په پاکستان کې یو ډېر زیات ریچ فیلډ تصور کیږي اوس ټوریزم دی نو په پاکستان کې چې دی نو کلچرل ټوریزم هم شته دلته داسې سیویلایزیشنز راغلي وو چې هغه ډېر انشنټ سیویلایزیشنز ادا کیږي داسې سیټیز دي دلته چې هغه د تاریخ په قدیم ترین ښارونو کې چې دی نه راځي
لکه پیښور شو نور داسې دا شو لاهور کې چې د نومم زیاتر زګونه داسې شته مهرګړ ریجن فور ایگزامپل شو دا د 8500 سال پهله د پاکستان نه 8500 years back کې چې د عدالت د کې فارمینګ شروع شوی نو پدې کې دام دي پدې کې ریلیجیس ټوریزم سپاټس هم پکې شته اوس چې پکې کم ریسنټلی چې د نور ډیسکور شوی دی هغه دی پکې سپکې داسې دي چې هغه ان ایکسپلورډ دي چې داسې ریجنز دي چې ماته د ماره فرندز نه پته لګېدلې ماته په خپله پته لګېدلې ده نه هغه پکې ما پکچرز انکلوډ کړي دي او لږ غونته کې داسې شارټ فیچرز مو انکلوډ کړي دي چې دا ځای په دې ځای کې دی د دې دا خصوصیات دي دا په ټوریزم سیکشن کې انکلوډ دي دا د دې بک ټول 3 سیکشنز دي صحیح ده دا څنګه وایي چې دې دپاره به تا د ریسرچ هم ضرورت و نو تا خپل ریسرچ څنګه کړی په کوارنټین او په دې وخت کې جی په دې کې زمونږ چې کوم ما تاسو ته وویل چې دا سبجیکټ چې کوم دي دا زمونږ په ډیګري کې داسې سبجیکټس وو چې په هغې کې موږ سره دا ټاپکس چې کوم دي دا ریلیټ کېدل اوس لکه فار ایگزامپل دا ریجنل هسټري شوه نو دا زمونږ یو سبجیکټ و سوشل انثروپولوژي کې نو سوشل انثروپولوژي کې مونږ چې دا ټول سټډي کړي وو نیولایتکس او ټوریزم حوالې سره او ټوریزم حوالې سره ما تاسو ته وویل چې ما په خپله چې دی نو سرچینګ وغیره به مې کولو داسې څه ځای به راله سرچینګ مطلب دا دی چې تاسو په نت نه سرچ کړی دی انټرنیټ سرچینګ به مې کولو او نور چې دی نو زما فرینډز زیاتره هغوی چکر مکر به والو ځکه چې زه تا ته وایم چې زه تللی وم امریکې ته هلته یو ښار و داسې و داسې و ځینې پکچر درکړم هغسې دغه شانتې لکه فزیکلي تاسو خپله خو چېرته داسې سرچ باندې نه یې تللی نه زیاتر ځایونه پکې داسې دي چې هلته زه فزیکلي داسې نه یم تللی خو لکه پاکستان چې کوم دی نو دا یو ډایورس د کلچرز ځای دی ډایورس خلک دي پکې ډایورس کلچرز دي پکې مختلف قسمه ایتنیک ګروپ والا خلک پکې دلته اوسېږي نو دې کې چې دی نو لکه زما فوکس دا و چې مونږ دا وښایو چې دلته یو ریلیجیس هارمني ده دلته د سیکانو ګردواره شته پکې ما مینشن کړې ده دې کې دلته د هندوانو چې کوم دغه دي ټیمپلز دي کټاس راج ټیمپلز هغه ته هغوی ډېر زیات د هغوی دپاره ډېر زیات سیکرډ دي دا کټاس راج ټیمپلز هغه هم پکې ما مینشن کړي دي ما پکې صوفیز ته ساینس چې کوم دي د دوی مې پکې مینشن کړي دي نور پکې داسې ځایونه دي کلچر ریلیټډ او ریلیجن ریلیټډ ټول بودیست سایټس پکې ما مینشن کړي دي بک تاسو په خپله پبلش کو که نه چا سپانسر کو ستاسو لپاره ځکه چې تاسو په خپله خو سټوډنټ یې تاسو جی دا ما په خپله پبلش کو د دې فرسټ سو کاپیز ما وباسل او دا ما په خپل پاکټ منی نه ما پبلش ښه ولې لکه که تاسو دونه د کار بک لیکلی دی نو دا تاسو کوشش ونه کړئ چې دا څوک سپانسر کړي او د دې نورې کاپیز راوځي میبي نورو سټوډنټ ته نورو ځوانانو ته چې کوم دی دا ستاسو خبره چې یو ډېر ښه پیغام ورسوي نالج جی اوس ما یونیورسټي کې زه ملاو شوی یم زه وایس چانسلر د میټینګ دپاره راغوښتی وم خپل یونیورسټي والا هغې سره ملاو شوی یم نو یونیورسټي مې ویلي دي چې مونږ لکه دا داسې نور د دې پرنټس وغیره مونږ کول غواړو یا نور دا کوي په هغې به کوي نور د دې په امیزون باندې به چې دی نو دا اویلیبل وي امیزون که دا په پرنټ فارم کې اویلیبل شي او څو ورځو کې به چې دی نو دا په امیزون باندې راشي او د دې نه علاوه چې کم دی نو اوس به زما فوکس وي چې دی کم ټاپکس ما انکلوډ کړي دي څنګه چې تاسو وویل چې بک ریډینګ نه خلک وتلي دي نو دا به تھرو میډیا سوشل میډیا یا تھرو ډفرنٹ ویډیوز چینلز په تھرو به باندې بچنه نه زده کوم نو بیا خو دا مخکې ستا خبر شوی چې ما کتاب لیکل ځکه شروع کړ یا ځکه چې زموږ ځوانان چې کوم دي هغه د کتاب نه لرې شوي دي نو که بیا تاسو کتاب په ځای باندې دی ته په انټرنیټ باندې دا اویلیبل وي نو بیا به ستا کتاب پاتې وي نو نه ګورئ ما تاسو ته وویل چې دا پروجیکټ دی او پروجیکټ کې فرست سټیپ و چې دا ریټن فارم ته راشي نو ریټن فارم ته راشي چې دا په هر یو میډیم باندې چې دی نو خلکو ته رسېدلی شي زه به هغه میډیم اپناوم که هغه پرنټ فارم کې ما خو کوشش وکړو ما اوس دا ریجنل هسټري دا ما تقریبا په 40 پیجز کې راوستې ده او دې باندې غټ غټ کتابونه لیکلی شوي دي نو دونه زیاتې هسټري ضرورت نشته چې مونږ چې دی نو لکه دا ډېر زیات کتابونه مونږ ریډ کړو بس صرف د هسټري نه مونږ ته سبق اخیستل غواړي چې مونږ چې دی نو په کوم طریقې باندې به خپل هسټري نه سبق اخلو او هغه به بیا مونږ دا خو فرست سټیپ شو نور سټیپس د دې څونه سټیپس دي په دې کې اوس چې دی نو ما تاسو ته وویل چې دا تھرو میډیا به زه چې دی نو خوروم بل زما د کے پي چې کوم منسټر دی عاطف خان د هغې سره چې دی نو زما میټینګ شوی دی اوس هغوی لږ دا لوکل ګورنمنټ الیکشنز دي په دې کې بیزي دي نو ویلي دي چې کله دا لوکل ګورنمنټ الیکشنز وشي نو دا ورته ما ایز ا پروجیکټ هغوی ته مینشن کړی دی نو بیا به په دې باندې مختلف خبرې کیږي
او دا یې په تلو باندې به زه ګورم چې په کوم طریقې باندې دا نور مخکې موږ رسولی شو. چونکې ته دې ته خپل یو پروجیکټ وایې که نه دا راته وایي چې دا کم ځای پورې دا کتاب ورسېږي او دې کتاب ریزلټ څه کتل غواړي سوای د دې نه که دا څوک راوالي وي یو هغوی ته پته ولګي چې اوکې ټوریزم حوالې سره یا د هسټري حوالې سره نور څه توقع د دې کتاب نه ته لري که دا دې باندې صحیح کار وشي نو فیوچر کې پکار دی چې داسې څه وشي نو هغه څه کتل څه ګورئ تاسو؟ جی په دې کې باره چیلنجز سیکشن هم انکلوډ کړی یو خو اوس ټوریزم باندې ډېر زیات فوکس دی زموږ د ګورنمنټ د KP ګورنمنټ هم دی او د پاکستان ګورنمنټ هم دی په ټوریزم باندې ډېر زیات فوکس دی. نو دوی اکنامک یو قسمه ریوایول کوي په ټوریزم باندې چې دلته د ټوریسټ انډسټري راشي دا ټوریزم دلته نور پروموټ شي نو بیا به چې دی نو مونږ چې دی نو دلته د اکنامک کنډیشن زموږ د ملک ښه شي. بل دا دی چې دی کې چیلنجز دي نو چیلنجز ما دا کړي دي وذ فیکټس اینڈ فیګرز مختلف د حکومتي ډیټا په متعلق چې کوم د هغوی چې دی نو فیګرز دي هغه ما په دې کې منشن کړي دي چې دا د مختلف یو چیلنج دی نو دا موږ ته کوم وجه نه راغلی د دې موږ سره چې دی نو کم چې دی نو موږ سره چې دی نو د دې فیګرز دي نو هغه ټول ما انکلوډ کړي دي نو چې دا زموږ خلکو ته ورسي نو هغوی ته به پته ولګي چې موږ د دې دپاره څه کولی شو چې موږ دا راوځو. اوس لکه زه تاسو ته ووایم چې لکه څنګه پاکستان په 1947 کې چې دی نو پاکستان انډیپینډنس وشو نو په هغه ټایم کې چې دی نو زموږ اوس اکوپمنټس هم نو مشینري نه اکنامک طریقې باندې مونږ چې دی نو داسې سټرانګ نو نو زیات ته دا ویل کېدل چې دا پاکستان به خو 2-3 کاله وچلېږي بیا به دا نه ٹھیک شو نو په هغه ټایم کې چې دی نو یو سټیټمنټ و چې هغه به قائد اعظم ورکولو په هر ځای کې اور هغې کې به دا ویل چې دیر از نو پاور آن ارتھ دیٹ کین انډو پاکستان نو اوس دا سټیټمنټ دا کول غواړي چې میک پاکستان ګریټ د دې بک نوم دی میک پاکستان ګریټ د رینیسنس اف ډریم دا د دې بک نوم دی. نو میک پاکستان ګریټ چې کوم دی نو دې کې به هر یو کس د خپل طرف نه څه کوشش کوي. نو دا خو ته وایې که نه دا خو داسې چې ته اوس د مردان نه رالې اول خو دا دی چې لکه دونه د کار بک دی نو په کار دا و چې دا سپانسر وي په کار چې دا صحیح دا چا سپانسر کړی وی دا یې پبلش کړی وی هغه ونه شو یو څیز خو دلته کلیر دی. بل دا دی چې میک پاکستان ګریټ دا یو عام کس لکه اوس تاسو واسطه یو سټوډنټ یې تا یو محنت وکړو تا خپل ټایم ورکړو تا خپل انرژي او ټالنټ یوز کړو تا یو کتاب ولیکلو خو واګې خو د پالیټیشنز په لاس کې دی او پالیټیشنز تاسو مخکې دي نو پالیټیشنز په لاس کې دی خو دا ملک خو صرف د پالیټیشنز دپاره نه جوړ شوی که نه اوس چې زمونږ کم 70% زمونږ د ملک آبادي د هغه نوجوان دی یوت دی نو چې یوت ته اوس پته ولګي چې زمونږ چیلنجز څه دي دا د کم وجې نه راغلي دي او زمونږ هسټري څه ده او مونږ د ټوریزم په کم طریقې باندې پروموټ کولی شو مونږ خپل اکنامک کنډیشن څنګه بهتر کولی شو چې دوی صرف دا 70% د پاپولیشن په دې باندې تھنکینګ هم شروع کړي نو دا به زمونږ د ملک لپاره ډېر زیات بهتر سوچ. اوکې خدای دې وکړي چې داسې وشي څنګه چې تاسو وایي او تاسو خو خپله هڅه وکړله ویری ګوډ او خپل ژوند کې نور هم کامیاب اوسئ. تھینک یو سو مچ ډېره مننه لیدونکو همدې سره یې ورکوټي شانتې دمالو واپس راستانه کیږو په خیر پښتونخوا سره اوسئ. لیدونکو یو ځل بیا خرالی په خیر پښتونخوا ته یقین وکړئ چې زه کله داسې ټالنټډ ځوانان او داسې ټالنټډ خلک وګورم سهار سر په خپل پروګرام کې هغې سره انټرویو وکړم نو یقین وکړئ چې زه صحیح انرژي هغې نه والم یو پازیټیو رز زما شروع شي او زموږ کوشش دا دی چې داسې پروګرام ستاسو دپاره راوړو چې ستاسو هم د دې ژوند نه د دې ملک نه هیلې هم زیاتې شي او څنګه چې تاسو وکتل چې زرغونه په دون ورکوټي ایج کې او دا چې د هغې کوم سپورټس کې هغه د هرډلز کې هغې کې دومره فیسیلیټیز پاکستان کې نشته دی خو د هغې نه باوجود هغه خپل پوره کوشش کوي او په دې دومره کم فیسیلیټیز کې هم هغه لګیا د ګولډ میډلز چې کوم دي هغه ګټلي دي او نور هم هغه دې دپاره کار کوي نو واقعا چې دا نوي هلکان داسې ټالنټ داسې جنکۍ چې کوم دي هغه سپورټ کول پکار دی ځکه چې د سپورټس د لارې چې کوم دی موږ د دې وطن د دې خاورو د دې سیمې یو پازیټیو ایمیج چې کوم دی یو پازیټیو تصویر چې دی هغه نړۍ ته ښکاره کولی شو ځکه چې د پښتنو باره کې داسې دی چې یاره
ما ته د ویلو ضرورت نه وي تاسو خپله پته ده چې خلک څه وایي خو که داسې نجونې یا داسې هلکان چې لکه څنګه موږ سره اسامه راغلی و هغه خپله خو سټوډنټ دی او هغه یو نوي څه ورته چې پروجیکټ یو کتاب لیکلی دی چې په هغې کې هغه هسټري کلچر ټوریزم او چیلنجز د پاکستان د حوالې سره په هغې باندې نو داسې نیو ټیلنټ داسې ځوانان داسې پیغلې سپورټ کول پکار دي اپریشیټ کول پکار دي او هغې دپاره پلیټفارمز داسې پکار دي چې هغې نور په دې کې مخکې ولاړ شي ځکه چې د دې مخکې تلو سره به د دې وطن نوم روښانه کیږي نو د دې پازیټیو خبرې سره او د دې پازیټیو انرژي سره غواړم چې نن پروګرام چې دی هغه زه پای ته ورسوم انشاءالله که ژوند خیري بیا به تاسو سره په خیر پښتونخوا کې او په هم پښتون باندې ملاویږم زموږ پروګرام تاسو پته ده چې هر سهار زه ستاسو کورونو ته ستاسو آفیسز ته او که تاسو په موبایل کې زما پروګرام ګورئ او چېرته چې ګورئ نو زه سهار لسونه تر 11 پورې تاسو سره ملګری یم په هم پښتون باندې لوی الله مو مل شه د الله په امان